دغه نږدې 25 میله سپکه او درنه وسله ملي امنیت ځواکونو نیولې. د ننګرهار ملي امنیت رئیس ډاکټر بشیر وایي ځواکونو یې لسګونه میله د بیت المال هغه وسله چې په مومندري ولسوالۍ کې د تیر نظام د محلي پاسونوالو یو سیمه ییز قومندان ملک جعفر سره ونیولې. ډاکټر بشیر زیاتوي ځواکونو یې دغه راز په جلال آباد ښار او بیلابیل ولسوالیو کې د حرفوي غلو یوه ډله او د نشه یي توکو کاروباریان هم نیولي. دا کوم اسلحه چې نیول شوې ده دغه مختلفو نوع اسلحه چې په دې کې ساکي لوخه بیپا اسلحه ده او د تیر نظام د قومندانانو چې په کورونو کې ساتلې وه نو زموږ د مختلفو عملیاتو په نتیجې کې دا لاسته راغله چې دا زیاتره د مومندري ولسوالۍ د پاڅون کوونکو چې دوه کم اربکیانو د هغو اسلحه ده او دا کم چې اوس زما شاله ده دا مسله غله دي درې نفره دا د سرخود ولسوالۍ کې بل فعلاً ونیول شو چې دغه شپږ کله تمانچې دي او دوه کلاشینکوپ برچې تقریبا شلو پورې موبایلونه یې د خلکو نه غلا کړي او دا ورسره لاس په لاس ونیول شو. دغه دوه نفره نور چې دي پلار او زوی دي او دلته په جلال آباد کې به یې دغه نشه یي توکي زموږ په ځوان نسل باندې خرڅوله. نو دغه د ټابلیټ کا په نامه یو رقم ګولۍ دي دا دلته دو په خپله وی جوړی او بیا په خلکو باندې خرڅوي. نو 1500 ګولۍ دو سره لاس په لاس باندې ونیول شو او تاسو ولیده. ملک جعفر چې د بیت المال وسله یې له ځان سره ساتلې وه وایي کله چې تیر نظام سقوط وکړ د بیت المال هغه وسله چې د سره وا پرته له دې چې اسلامي امارت ته یې وسپاري ساتلې وه. مومندره کې د ملیشو قومندان ومه او د اسلامي امارت مجاهدین د ملي امنیت مجاهدین راغله او زه یې ونیولم او په نتیجه کې چې دغه کومې اسلحې چې ما سره وي دا مې ورته تسلیم کړل. نوم مې عبدالرحمن دی، اوسېدونکی د ننګرهار یم. دغه مال چې دی ټابلیټکا ګولۍ دی بېګا ګېر شوي دي راسره 1500 دانې دي. د امنیتي مسؤلینو په وینا ټول هغه هیوادوال چې د بیت المال توکي له ځان سره لري باید ژر تر ژره اسلامي امارت ته وسپاري او په خبره یې که هر څوک د امنیت ګډوډولو او یا د نظم